په خیبر پختونخوا کې د قومي عدالت ستره جرګه دوام لري. دا جرګه د پښتون ژغورنې د غورځنګ د مشر منظور پښتون په بلنه رابلل شوې چې په کې زرګونه ځوانان د قومي مشران او د بېلابېلو ګوندونو استازي برخه لري. د دې جرګې په اړه باندې چې دا جرګه څومره مهمه ده او د افغانستان او په ځانګړې توګه د پښتونخوا په ولسونو باندې به څومره اغېز ولري، په دې وروستیو کې د دغه ډول جرګو جوړېدل څومره ارزښت لري او په ټوله کې د دغې جرګې ارزښت څه دی؟ د همدې موضوع په تړاو د چارو له شنونکي سید بلال فاطمي سره غږیږو چې همدا شیبه له لندن نه راسره پر لیکه ده. فاطمي صاحب، تاسو ته ښه راغلاست وایم. په پیل کې غواړم وپوښتم چې ستاسې په نظر باندې د قومي عدالت دغه رابلل شوې ستره تاریخي جرګې په اړه ستاسې نظر څه دی او څومره مهمه ده په اوسنیو شرایطو کې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه احترامات تاسو مرخیل صاحب، قدرمندو لیدونکو اوریدونکو، وعلیکم السلام. په دې کې هېڅ شک نشته چې دا جرګه په دغه وخت او زمان کې د خپل د تاریخي نقطې نظر نه د ډېر لوی اهمیت حائز ده. بله دا ده چې دا جرګه د پخوانیو جرګو سره ډېر متفاوته ده. د دې جرګې ته نه د جرګې د صاحب نظرانو تعداد ویل کېږي چې د 1500 کسانه به وي او د خپله د ګډونوالو تعداد به د 1500 نه به هم زیات وي. تاسو ته معلومه ده چې د دې تنظیمات او پروګرام دی د اول د اکتوبر نه شروع کړی و چې تر 10 د اکتوبر دې ته تیار انتظامات ښه وشي، خو حکومت د پاکستان حملې وکړلې، د دې خیمې هر څه وسوځول او دوی ته هغه موقع برابره نه شوه چې دوی خپل انتظاماتو کې. نو کله چې پرون دوی ته اجازه ورکړل شوه چې اوله ورځ د دوی د جرګې وه، په یوازې چې دوی جرګه شروع کړي انتظاماتو باندې ولګېدل، ځکه چې د دې هغه سکرینونه حکومت د پنجاب نیولي وو، د دې لوډ سپیکرونه هم نیولي وو، د دې د خلکو مخه لارې مخې هم نیولې وې. حتی تر نن سهاره پورې هم د ډېرو ډلو داسې پیامونه راتلل چې موږ را روان یو خو زموږ مخې ته پولیسو د دې مخه نیوی کړی دی. خو بیا نن وزیر اعلی د خیبر پختونخوا علي امین ګنډاپور پخپله د جرګې سیمې ته تللی و، د هغې ساحه او ټولو ته هدایت دا کړی و چې هر نوع همکاري او انتظامات کېږي دا به دوی سره همکاري کوي. د ټول سیاسي ګوندونو غړي هم راغلي دي، دوی کې ګډون کړی دی او دا په تاریخي لحاظ په دې باندې اهمیت زیات دی چې دې کې د ګډونوالو تعداد نهایت زیات دی او په دې کې د ټولو اقوامو چې په حدود 15 پښتنو مختلفو قومونه په دې کې ګډون لري. د دې کې د ټولو سیمونه خلک راغوښتل شوي دي او د ده موخه دا ده چې دغه د تاریخي ستونزې چې د پښتنو چې په د تیرو 101 کالو کې دوی ورسره مخ دي، د دغې د دې ټولو لپاره یو د پای ټکی کېښودل شي. بله فاطمي صاحب، ستاسو په نظر باندې دا جرګه په ډېر حساس وخت کې له هغه وروسته چې په ځانګړې توګه په پښتونخوا کې وژنې مرګونو اوج ته ورسېدله دا جرګه رابلل شوې ده، په ټوله کې څومره د پښتونخوا د ولسونو لپاره دا یو ستره مهم فرصت ده او کومې مهمې پریکړې په وړاندې لري چې باید په دې جرګه کې ترسره شي؟ دوی ډېرې زیاتې پریکړې به مخکې. اول دا دی چې د دوی ډېر کسان ورک دي. تنها په دغه تېرو 10 ورځو کې د 1000 نه زیات کسان دي وړل شوي دي، وهل شوي، ټکول شوي دي. 100 کسو نه زیات تنها زخمیان دي، 100 کس په دغه تېرو ورځو کې ووژل شول. نو اوله مسله دا ده چې د دې ورکو کسانو پښتنه به دوی کوي. بله خبره دا ده چې دوی دا دغه کوي چې د پښتونخوا د سیمې نه د پاکستان د ورنظامیانو دغه کوم عملیات چې دي، اپریشنونه چې دي، په نامه د عزم سیکام یې وکړل، عزب په نامه یې وکړل، د مومن په نامه یې وکړل او داسې په لسګونو دوی عملیاتونه کړي دي او صرف د پښتنو په سیمه کې کړي وي. د په نتیجه کې د پښتنو اولادونه یې وړي دي، وژلي دي، ورک کړي، کورونه یې ورته سوځولي، مسمار کړي دي. د دغه شي مخنیوی دی غواړي وکړي چې دا شی باید بند کړلی شي، د اردونه باید دا انتظام واخیستل شي، دی باید د دې سیمې نه ووځي. د پښتنو ترمنځ کې چې دا کوم سیمې خردار اچول شوی دی او د پاسپورټ شک کېښودل شوی دی، دغه چې څنګه پخوا د پښتنو په منځ کې دا شی نه و او د دواړو سیمو خلک یو بل ته تلل راتللی شو، دا مسله باید حل شي. بله دا ده چې دوی په تاریخي لحاظ دا مسله هم غواړي چې په دې دغه وکړي بحث وشي چې آیا د اتحاد لپاره، د یووالي لپاره، د دواړو طرفو د پښتنو چې دا ټول یو قوم دی، یو پښتون دی او دا یوه ځمکه ده، د دې به څه قانوني څه لاره دغه به وي؟ په ده باندې به دا ټول مشران غور کوي، د ده لپاره به یو لایحه عمل جوړوي چې آیا دا به پخپله قوم دا کولی شي یا د نړیوالو په طریقه باندې دا
د پلیبسټ ته ځي، یعنی د ریفرندم خواته به دی ځي، چې په دغه ریفرندم کې دغه حق دوی ته ورکړ شي چې هغه دغه دا خلک په دغه ظلم او بربریت کې د پنجاب سره مخکې تللی شي او که پنجاب سره مخکې نه شي تللی، د ده لاره له هر څه ده. آیا دوی ځان ته خپل خود مختاره شکل کې ځان اختیارولی شي؟ آیا دوی د افغانستان سره ځان الحاق کولی شي؟ دغه ډېر مشکل سوالونه دي، غټ سوالونه دي، تاریخي سوالونه دي، او د دغه لپاره دغه جرګه راغوښتل شوې ده. او دغه لپاره دې جرګه کې استثنا نه ده ورکړ شوې چې څوک راتلی شي څوک نه شي راتلی، که دوست دی که دښمن دی، چې پښتون دی ټول به سره متحد دي. او څنګه چې نن که تاسو د منظور پښتین خبرې اورېدلې چې په د سلهاو زرو تنو دې مجمعې ته یې وکړله، دوی ته یې دا ښکاره وویلې چې زموږ او تاسو هر نوه په منځ کې خپل ذات البینی اختلافات او دښمنیګانې وي، نن هغه یو بل ته باید عفه کړو. دا نه ده چې څوک د کم تنظیم دی، د هر تنظیم چې دی پښتون دی، د هر خاورې چې دی پښتون دی، د هر سیمې چې دی پښتون دی، او دا د پښتون په نامه دا جرګه ده، او دلته ټول مساوي او ټول به په برابرۍ سره راځي. بلې فاطمی صاحب، یعنی په تیرو وروستیو څو لسیزو کې دا ډول د ستره جرګه په سیمه کې نه ده رامنځته سوې، په ځانګړې توګه د کرښې هغې غاړې د ولسونو په منځ کې، اما د پاکستان د دغې حکومت د دغې جرګې له جوړېدو په ویره کې و. آیا دوی اوس هم هغه ویره لري د دغو پریکړو د دوی د ځینو دریځونو په لرلو سره چې ممکن په راتلونکي کې خورا په شدت سره د ځینو پریکړو په عملي کولو غوښتنه وکړي؟ بلکل، دا مشکل به مخکې شته دی، دا ستونزه به مخکې وي، ځکه هغه یره لري، هغې دې نه یره لري چې که دوی خپل جدایي اعلان نه کړي، دوی که یو ځلې دا تصمیم ونیسي چې نور د پاکستان سره به نه یو او لوی افغانستان سره به یو یا ځان ته خود مختاره به یو، دا یره دې په اردو سره شته دی. د همدې لپاره د خپل د لاسپوسو په ذریعه باندې دوی په منځ کې هم لګیا دی کار کوي، د دوی مخه نیسي، مقابل کې ورته نورې وړې جرګې جوړ کړي، کسان یې ورته په مقابل کې ودرولي دي چې متوازي د پښتنو اواز اوچت شي چې موږ دا جرګه نه منو. دا ټول د پاکستان د اردو د استخباراتو کار دی، او دوی غواړي په دې رقم سره دا دغه تضعیف کړي او دوی په منځ کې یو تفرقه راولي او تبعیض او فاصله راولي چې کوم اهداف دغه جرګه لري هغه ترلاسه نه کړي. خو اول لوی هدف همدا و چې د هغوی دا مخنیوی کوه چې د دوی په دا جرګه دایره نه شي، و چې دا دایره شوې ده یو لویه ستونزه د دوی په حساب، یو لوی مایلی چې دوی دا کړی دی. حتی په نړیواله سطح باندې دوی د هغه مخالفینو نه چې د پښتنو د اتحاد مخالف دي او په نړیواله سطح ځان ته تحلیلګران او سیاسي شنونکي وایي، د هغوی نه دوی ګډ کار واخیست، د هغې په ذریعه باندې نړیوالو تلویزیونونو کې دا خبرې وکړې چې دا په دې باندې پابندي لګېدلې ده، دا نور هېڅ هم نشي کولی، کاته محکمې ته هم لاړ شي، محکمه به یې ورته کاغذونه ایسته وغورځوي، تاسو به وګورئ یولسم د اکتوبر هېڅ ناسته نه کېږي، دا پښتانه په دې کې ناکامېږي او دوی به سرونه ټیټه چې دوی به خپل کور ته ځي. هغه کسان خدای تعالی وشرمول او هغې ته مخونه تور شول، دوی وکتل چې پښتانه په دې کې کامیاب شول، موافقه شول، او دوی خپله جرګه په هر قیمت چې وه دایره یې کړله. بله فاطمی صاحب، د دې تر څنګ غواړم وپوښتم چې یو ډېر مهمه موضوع دا ده چې د ولسي یا فکري بیدارۍ یو نوی طوفان رامنځته سوی په دې وروستۍ یوه نیمه لسیزه کې، اصلي علتونه یې څه بولئ چې په دې وخت کې د کرښې هغې غاړه په ځانګړې توګه په پښتونخوا کې ولسونه د خپلو ګټو په محور باندې تر یوه چتر لاندې راټولېږي، دغه فکري بیداري په راتلونکو نسلونو باندې او د پښتونخوا په راتلونکي څومره اغېز درلودی شي؟ بیداری خود نړۍ په ټوله سطحه کې شته دی. دغه تاسو وکتله چې په اسرائیل او په فلسطین کې چې ظلم شروع شو، د اروپا د ټول پوهنتونونو ځوانان ودرېدل او د اروپا او د امریکا ټول مشران یې ورخطا کړل، ځکه دا دوی نه شو کنټرولولی، دا نوی نسل و نوی فکر و، او دوی دا وویلی چې تا کوم قانون جوړ کړی ولې نه یې تطبیقه، نړیوال قانون ولې نه تطبیقه، حقوق بشر ولې نه تطبیقه، ولې دا حقوق بشر زموږ لپاره شته دی ولې د فلسطین لپاره نشته دی. دا یو بیداری وه، دا یو فکر و، او دغه نسل چې تعلیم کوي او دغه فکر ورسره لري، سبا همدغه زمامداران د نظام د نړۍ دي، او کله چې دوی په دغه فکر سره نړۍ ته راځي د نړۍ په بدلون باندې ډېر اغېزه لري. د پښتنو په ساحه کې دغه حرکت دا یو انقلابي حرکت دی، یو سل یو دېرش کاله پس دغسې یو لوی بدلون راغلی دی، یو سل یو دېرش کاله پس پښتانه ایله خوځېدلي دي، یو سل یو دېرش کاله پس پښتانه په دې پوه شو چې باید نور خاموشي باندې نه کېږي، د هر خوانه ظلم را باندې روان دی،
په دلار او په بار په دواړو ځکه ژبه می وهل کیږي ټکول کیږي بدنامیږي او زما आवाज نه اوریدل کیږي ترهګری کاپره باندې د ګول کیږي اولاد می وجل کیږي په کور باندې می اور لګول کیږي مال می تالا کیږي او اولاد می وړل کیږي دې ته باید د پای ټکه کی خود شي نو دا بدنون لوی بدنون دی دا یو لوی تغییر دی او همدې لپاره لکه سیلاب آسا په دې کې ټول خلک راضي کینی اشتراک کوي او د دنه یو تمه لري چې د دنه باید یو مثبت نتیجه ویسي او دا ویل شي چې فاطمی صاحب په ورځ باندې د دې خپل فیصله نهایی او رئی او دا به د نړۍ سره او د پښتنو د ټول امت او ملت سره به شریک وي. بله فاطمی صاحب، یو پښتنه چې مطرح کیږي هغه دا ده چې د چمن پرلت هم اوږده مبارزه وکړله، خپلې غوښتنې یې وړاندې کړلې، حکومت سره ژمنه وکوله، عمل یې پرې ونه کړ. اوس څومره یو مهمه ننګونه دا ده چې د جرګې پریکړې ته بالاخره عملي جنبه خپله کړي، دغه په برخه کې څه کول پکار دی چې بالاخره جرګه خپلې عملي پایلې ترلاسه کړي؟ ګورې دفتن خو داسې نه ده چې دی هلته فیصله وکړو هغه به تطبیقیږي. دا یو تحولي پروسه ده، انقلابي پروسه ده، د انقلابونه د تحولاتو په نتیجه کې راځي. یعنی ستاسو منظور دا ده چې دا به وخت غواړي؟ بلې، یعنی دا به وخت نیسي؟ بالکل دا به وخت نیسي، دا به زمان نیسي. دغه تفکر چې یو ځلې خلکو کې لاړه، یو نظر لاړه، دا یو اتحاد یې رامنځته کړ. په آینده کې یو غږ ټول راوچتېږي. انقلاب همداسې نه دی، دوی نتایج اعلانې په عمل پې شروع کوي. د عمل په مخکې چې خنډ راځي، ملت آماده دی، قوم آماده دی، یو غږ چې پې کېږي ټول راوچتېږي. د پرلت مسله دا وه چې پرلت هغه دغه تعداد او مقدار یې د دنه کم و، سره دې چې هغوی ډېره قرباني ورکړله، هغوی هم ډېر زیات مقاومت وکړ، منتها هغوی تر پاغې کې فریب پاک او دغه فریب هم د خلکو په ګټه دی، ځکه چې آینده کې بیا دا فریب خلک نه خوري. دغه غولونه نور بیا پاکستان پنجاب پنجابیان نور نشي کولی. دی بیا نور دا ځکه چې دا کارونه پخوا هم دوی کړي. دا پښتانه ولې دې حالت ته راورسېدل؟ دوی د پښتنو مشرانو سره په قرآن کې امضا وکړه، دغې پنجابي تورسټو جنرالانو، او چې کله د غرونو نه هغه راکوز کړل، چې راکوز شول هغه یې ووژل. اوس خلک په دوی په قرآن باندې اعتبار نه کوي چې دوی په قرآن کې امضا وکړي، وایي دا هغه تورسټي دغه دي کالیسټي دي چې دوی په قرآن عقیده نه لري. فلهذا پرلټ والاو ته دا تجربه وشله چې په آینده کې د دوی خبر نه مني، ځکه هغه حرکت خو ختم نه دی، هغه آواز ختم نه دی، هغه ژوندی دی، هغه د بلوچو آواز دی، دا د پښتنو آواز دی. مننه کوم فاطمی صاحب، پښتانه به سره متحد کیږي او دا حرکت به کامیابیږي. ډېره زیاته مننه کوم فاطمی صاحب. د نړیوالو اړیکو شنونکی سید بلال احمد فاطمی مو چې له لندن نه د قومي عدالت د جرګې په اړه راسره خبرې کولې.